السلام علیکم. ڈی ایچ پی کمپنی نا محمد درویش تاسو خدمت کې حاضر ده. نن ڈی ایچ پی کمپنی دوابا جوهر غونډې کې موجود ده. سید نواز خور کې سید نواز نه پکې معلومات کوي چې ڈی ایچ پی کمپنی کور نه مطمئن ده کنه دروښه تاسو کوي چې نواز یارا مو خو درویش اوس باندې مخکې او شپې کولا مخکې کور کړو او ډېر ښه ستا کور کړو نو ځکه بس دوباره بیا مو کوم کور کوم نو دي تم بیا وکړو دوباره کور مشر ډېر ښه ستا کور وکړو ډېر خوندور او ډی ایچ پی کمپنی نه ډېر مطمئن شو او د څو زره ټول ټیم دا ماشاءالله څو ورکړ دي سره ټول او ډېر تکړه دي او سره عبدالملک استاد دا ماشاءالله څه الله ډېر ښه ستا ونر وکړه دا او درمه سودا راشه کې مراد راوړل مې سودا څنګه یې راوړل خیر به شي الحمدلله په دا سید نواز او ملګری پورته راغلی دا وې بایې مو خو اول مله پاتې نو ماشاءالله خلک او مو کوري پسند کړو نو هغه نه سمتا د چسپی مې له وښه کړم او نه راغلم او بکایا زمون کلی مشرام پیج مو ته ډیر راکړو هغه نه د ویډیو پین شل شرکی کی تاسو کتای شئ زمون کلی مشرام مسافرانو لپاره خاص کار لکه موږ دا کور کوو هغه لپاره سپیشل ډیسکاونټ د مسافر خلک لپاره بکایا مسجد او مدرسې لپاره مو او ډی سپی کمپنی نه سپیشل ډیسکاونټ دا څوره مسافرانو یو مودا د ویډیو کټای شي د کومو ډیزاین او کومو ډیزاین او کومو تاسو ویډیو ډیزاین او دا یو پر دې ډیزاین دا پردا جوړ شي دا او بکی دا تاسو کټای شي دا یو دی وردا دا کی مراتب له څه کولو دا تاسو کټای شي دا اصل کې 3D شی پرې دا دیوال یو دی وردا کومل دا کورسی نو کې دا د چاسې نه ګوتار وره دا وګوري د ویډیو مې ربري وکړې مخته شیر کړې او لایک کړې او زمونږ دي سره کسٹمر هم زیاتی کی او بقایا تاسو کور خو خوای ان شاء الله لایک کوای کمنټ کوای څه فرق ور کی بیا کمنټ کوای چا کو تھی کی بیا کمنټ کوای او چا ضرورت وی چې وی ان شاء الله مو تاسو خپل نمبر مې کړو ور کې نو ربي تاسو ته شی واتس اپ هم شته ان شاء الله ربني